بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه کې هله مند یم ټول ورغه جوړ څنګه نن اتلسم درس وایو د انزر ټاب نن شروع کوو چې په دې کې کوم موضوعات د انزر خپل اچولو په معنا ده او په دې کې نن پیج ګروپ او ټیبل ګروپ دواړه یو ځای وایو. انزر ټاب چې دلته ده دا هم ځانته ریبون لري، په هر ریبون کې د جدا ګروپونه شته لکه د پیجز او ټیبل او edit ends او media او links همدارنګه نور. دا به انشاءالله سټیپ په سټیپ جدا ووایو. په لومړي کې چې دی د پیجز ګروپ دی چې دلته موږ ذکر کړی، نن به دا هم او همدارنګه د ټیبل ګروپ هم وایو. لومړی د پیجز ګروپ نه مخکې به یو ځل د ټیبل ګروپ په اړه یو څه معلومات درکړو. دا ټیبل چې دی خپل جدول شکل جوړول دي کنه، یو ټیبل جوړول دي. په دوی کې دغه بخش چې کوم دته هر خانه ته یو سیل وایي او داسې خانو کې چې ما رول نمبر او نمبر او پروګرام نشته کړی دی دته هم رو ویل کېږي او په دې کې دا نمونه چې نشته لکه رول نمبر او اس نمبر او پروګرام د فیلډونه دي او په داسې عمودي شکل چې کوم دي دته بیا کالم وایي، لکه رول نمبر چې لومړی دی، نمبر احمد دی، دته کالم وایي. او په کالمو کې چې کوم شان دي لکه یو احمد او ورد د چې دي ریکارډونه دي چې په دې کې موږ اډ کړي دي. دا هم د ټیبل اډایمنیشن سټرکچر و. نو راځو دا خپل عملا کار په شروع کوو. کنټرول ډبلیو کنټرول ان. دلته لومړی چې دی کاور پیج د که چیرې موږ وغواړو یو کتاب یا یو چپټر ته مخکې نه یو جوړ شوی یعنی بیلډ کاور پیج ورته جوړ کړو په لومړۍ صفحه کې کولی شو دوز او هغه ورته تعیین کړو. دا هغه کاور پیجونه دي چې خپله مایکروسافت ورد د خونه جوړ شوي دی او دلته اډ شوي دي. موږ هم کولی شو چې په دې شکل د شیپو څخه په استفاده سره یا آنلاین شکل موږ وکولی شو هغه اډ کړو او استفاده ترې وکړو، یا د شیپو څخه په استفاده سره جوړ کړو. دا خپله هم ټول د شیپو څخه په استفاده جوړ شوي. مثلا دا کار پیج دی. لومړی دلته کوم ټایټل چې موږ وضع کوو، مثلا کمپیوټر کنه، موږ دا وضع کولی شو کمپیوټر. ډاکومنټ سب ټایټل چې دی، همدارنګه هغه کوم نور موضوعات چې دلته دي د چپ واسطه لیکل شوی دی. دلته احمدي موږ هغه د مخکې نوم ورکړی او د ورډ ډاکومنټ دپاره په هغو خاطر دلته هغه او نور شکلونه هم کولی شو. مثلا کنټرول ان زه نوې صفحه خلاصه کړم. دلته بل کاور پیج دو ډاکومنټ ټایټل چې دی یا د مات په اړه دی کنه، ریاضي په اړه یا بل موږ کولی شو دوزه هغه ورته چې کړو تعیین کړو چې هر کاور پیج وي موږ د هغو ځای کوم چې جوړ شوي دی استفاده وکړو. کنټرول ان. دا هم د کاور پیج په اړه و. بل او که چیرې ډېر نور وغواړو دلته بعضې نور هم شته دي چې په دو کې الیمنټ او دیو په هر شکل دلته هغه شته د انتګرال دپاره او د دلته د یعنې موږ دو څه کولی شو چې هغه غوره کړو چې هر یو د موږ خوښه وي یا یې جوړ کړی شو. او که چیرې موږ داسې جوړ کړی وي او بېرته یې ریموو کوو، هغه یې دوزه بېرته یې ریموو کولی هم شو. ریموو کار پیج بېرته ریموو کېږي، یعنې د بین نه ځي. بل چې دی دا سیو سلیکشن ټو کاور پیج ګالري. که چیرې موږ یو کاور پیج ولرو چې په ګالرۍ کې وي، موږ یې دوزه هغه دلته سلیکټ کولی شو د کاور پیج شکل مطلب. بل چې هم دی بلانک پیج دی. دا موږ صفحې اضافه کولی شو، یو دوه درې دلته صفحې موږ ته ښکاري. زوم زیات کړم دلته چې ښکاره شي. دلته موږ ته هغه صفحې ښکاري چې موږ یې دو په واسطه کولی شو
هغه زیاتې کړو او د بیک سپیس چې کوم کیبورډ کې کوم باټن ده د هغه په واسطه بیرته موږ هغه کمولی هم شو ایدوځه هماغه لومړۍ صفحه او بیرته ایدوځه اډ کولی هم شو او بل چې دی پیج بریک دی که چیرې مو مثلا یو متن ولولو اکول آر ان جي که نه اوس دا غواړم چې مطلب بریک یې کړمه ایدوځه موږ کولی شو د بریک هغه کوم متن چې د موږ دی هغه بلې صفحې ته په اتومات شکل هغه نیمایي چې کوم دی د هغو پروګرافو دوه پروګرافو ترمنځ چې وه هغه بلې صفحې ته بریک کړل شو دا هم د پیجز ګروپ بخش شو کنټرول ان یوه نوې صفحه خلاصوو د ټیبل په اړه مخکې معلومات درکړل چې دغه څه شکل ته چې وایي رو ویل کېږي او په عمودي شکل چې موږ ښکته کېږو دو ته کالم ویل کېږي ایدوځه موږ کولی شو دا ورته تعین کړو مثلا دلته موږ لیکلی شو او ایدوځه د ټاپ په باټن سره موږ کولی شو دا بیرته اضافه هم کړو مثلا زه دلته لیکم آی ډي دو طرف ته هم لیکم نیم دو طرف ته هم لیکم فادر نیم که نه او دو طرف ته مثلا یو پروګرام لیکم کولی شو بیا دلته آی ډي چې مثلا یو د نوم یې چې دی احمد دی که نه او دو طرف ته هم د فادر نیم یم چې هر شی دی عمر دی او پروګرام چې دی ورډ دی ایدوځه یعنې موږ کولی شو داسې کالم ورته جوړ کړو او یو ټیبل ورته جوړ کړو د معلوماتو د رسولو دپاره چې موږ ته په ساده شکل ورسیږي که چیرې دا موږ سلیکټ کړو دلته یو ټیبل ټولز موږ ته راکوي د ډیزاین او د لیاوټ بخش چې دی چې د راتلونکي درس دی دا چې دی ځکه د ټیبل چې دی د خپله یو آبجکټ دی نو دا هر آبجکټ چې دی بیا ځان ته یو ګروپ ټابونه لري که نه چې د هغو څخه په استفاده په هغو کې تغییرات راځي شکلونه تغییرېږي رنګ ورته تغییرېږي هغه به په راتلونکي درس کې انشاءالله ووایو په دې انشاءالله راځي دا به ډیلیټ کړو خو دو طرفه موږ کولی شو ایدوځه په استفاده سره موږ دلته موږ ته ښکاري لس په اتو کې ټیبل مو جوړ کړو یعنې چې اته دانې روګانې او لس دانې کالمه او اته دانې روګانې ولري ایدوځه موږ ته نکړو که چیرې مو وغواړو چې دا زیات شي د انزیټ ټیبل څخه په استفاده سره موږ کولی شو دلته به هغه د کالمونو اندازه ورته وټاکو یعنې زه غواړم 15 دانې یا 8 دانې کالمه ولري او 4 دانې روګانې ولري ایدوځه کولی شو خپله موږ ته وینې 4 دانې روګانې لري په دې اندازه او 8 دانې کالمه چې په دې شکل راځي هغه موږ ته خپله جوړ کړل کنټرول ای سلیکټ کوو یعنې ایدوځه موږ کولی شو هغه په کوم اندازه چې موږ وغواړو کالم او روګان ایدوځه تشکیل کړو بل چې دی ټوپیټ بیهیور دی دا فکس کالم ویټ دا که چیرې موږ وغواړو کالم جوړ شي د یوه هر سره ویټ سره که نه هم موږ ته جوړېدلی شي چې په هر اندازه وي موږ ایدوځه هغه ورته تعینولی شو بل بخش چې دی او که اوټوپیټ په شکل وي هم کولی شي دلته لاندې جوړ کړو دلته به جوړ کړو اوټوپیټ په شکل هم مو کولی شو په موږ اندازه اوټوپیټ په شکل هم جوړ کړو چې که چیرې موږ یو حرف چکې نشته کړو د حرف په زیاتولو سره د کالم هم زیاتېږي سلیکټ ای چې زیات شي او بل چې دی په دې کې هم د اوټوپیټ وینډو په شکل کې چیرې وي په لومړي شکل چې موږ کوو د وینډو په شکل
موږ ته هغه هم تشکیلولی شي. او که چیرې وغواړو چې دغه زموږ د ریممبر ډایمنشن فار نیو ټیبل هغه کوم ډایمنشن په اړه چې موږ معلومات درکړل چې ځان ته کالم او رو سټرکچر لري که نه، نو د هغو هغه په شکل کې چیرې وي موږ کولی شو د هغو په شکل هم دلته جوړ کړو. ځکه اوټوکیټ موږ انتخاب کړی او د شکل راغله، که چیرې دا انتخاب نه کړم، دا نه انتخاب د وینډو په شکل وي یا نه وي، دلته ښکته د مور شکل راځي. دا هم د انځور ټیبل بخش. بل چې د ډرا ټیبل موږ کولی شو د په واسطه دلته یو ټیبل شی کو خپله ډرا کړو، یعنې رسم یې کړو. دلته په هر اندازه کولی شو موږ یو ټیبل دلته جدا جدا جوړ کړو. دننه په خانه کې هم موږ کولی شو چې یعنې په دې اندازه دلته په دې اندازه موږ کولی شو ټیبل جوړ کړو چې په هر اندازه موږ خپله وښیو، د هغو په اندازه موږ کولی شو د دوی په واسطه هغه ټیبل چې کړو جوړ کړو. اجازه هم کېدلی شي، خو دا په لیاوټ کې بیا راځي، انشاءالله بیا په هغه کې بیا وایو. دا هم د هغې بخش و. بل کانورټ ټیبل ټکسټ ټو ټیبل، کنټرول ای دا ټول پاکوو. که چیرې زه دلته ولرم مثلا شفت آی ډي کامه پسې نیم ولرم که نه، پسې کامه پروګرام ولرم که نه، پروګرام، زه غواړم دا په ټیبل کې ماته څه شي انزرټ شي. هغه ایدوزه موږ کولی شو د ټیبل خپل چې په هر شکل وي موږ کولی شو ایدوزه پروګراف وي، ټابز وي، آدر وي، موږ ایدوزه ورته انتقالوو. خپله د ټیبل په شکل هغه څه شو تبدیل کړل شو. بل د اکسل سپریډ شیټ په شکل هم موږ کولی شو چې هغه دلته راوړو. اکسل چې دی راتلونکی پروګرام زموږ دی، مثلا په دوی کې هم موږ کولی شو آی ډي طرف ته هم نیم که نه، همداسې نورو طرف ته فادر نیم داسې پسې اضافه کولی شو. دا هم د اکسل راتلونکی پروګرام دی چې موږ به یې وایو انشاءالله. نو دا هم د هغو شکل موږ ته څه کوي، دلته د هغو هغه کالم یې موږ ته دلته راوړل، هغه ټیبل یې موږ ته د اکسل شیټ یې راوړل. بل چې دی دلته لاندې کویک ټول بار دی، دلته بعضې بیولډ کلینډر شته دي، یعنې هغه جنترۍ شته دي چې د هغو په واسطه یعنې دی خپله جوړې کړې مایکروسافت ورډ او دلته یې اډ کړي دي، مخکې نه جوړې شوي. موږ کولی شو یعنې دا کلینډر دلته اډ کړو، یا نور کلینډر اډ کړو، ډیزاینونه یې ورته چینج کړو، یعنې دا کلینډر هم اډ کولی شو. هر شی دوزه کوم بیولډ چې دي یعنې دی د خوا نه جوړ شوی دی، موږ هغه په کار وي زه موږ کولی شو هغه ورته څه کړو اډ کړو چې په هر شکل وي، یعنې په دې شکل په دې شکل موږ کولی شو هغه ورته اډ کړو. نو انشاءالله د ټیبل او د پیج ګروپونه هم خلاص شو.